درن ولیدونکو بیا هم ستړی مشي سالی صاحب، سیستم مسئله ریختیا هم ستاسو په دغه شپارسم دوره کې چې اوس تقریبا یو یا یو سکم یو کال پاتې ده، د سیستم مسئله ریختیا هم څومره مهمه وه؟ که چېرته ریختیا هم سیستم په حکومتي چارو کې و، نو ضرورت به تاسو ته نه و پیښ شوی چې تاسو د ماکلینو کارونه د وزیرانو او یا هم د مهینانو او د رئیسانو ته دروازو پورې رسولي و؟ ستاسو لویه ستونزه د سیستم نشتوالی ده، لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه مخکې؟ یو د سیستم نشتوالی ده چې د افغانستان خلک سر ټکوي. دویمه خبره دا ده چې د وزیرانو په وزارتونو کې بې عدالتي ده. په دې معنا یو وکیل ورزي داسې یو امر تیار دی چې هغه مثلا ایرات نه یو شاګرد بدلی کابل ته پانتون ته، حال دا چې د ایرات نمرې او د کابل نمرې ډېر فرق لري. باید د کابل نه سړی ایرات ته بدل شي، خو د ایرات هغه ځکه چې هغې د نمرو فیصدي کمه ده باید کابل ته رانه شي. که چیرې دی کې دو وکیلانو داسې امرونه یا وزیرانو یو چا ته امرونه ورکړه، نور شاګردان په دې خبرېږي، مجبور د شاګرد تا ونیسي ما ونیسي چې ما رابدل کا. خو که چیرې سیستم داسې وي چې یوه نمره هم د چا د کابل د نمرو نه کم یو بدل نه شو، نو په دغه وخت کې وکیلان خلک هم خپل شاګردانو ماکلون ته جواب ورکړي شروع دا هیڅ امکان نه لري. سالی صاحب، سیستم شته لکه څنګه چې مخکې تاسو اشاره وکړه چې امکان نه لري چې له هرات یا له مزار او یا هم له کندهار راشي کابل ته تبدیل شي، ځکه چې نمرې سره فرق لري فیصدي. سیستم شته، خو دا به وکیلان و چې په وزیر باندې فشار راوړي. اوس دلته راځم، ان دا یو مثال درکوم، ان د وزارت تحصیلات عالی وزارت دغه سیستم قوي کړل چې څومره وکیلان راشي او څومره وزیران راشي چې یو نمره فرق وي دا سره نشي راتبدلی. ته په خدای د یقین سره چې څو نارضې موږ ته اوس شاګردان راوړي، موږ جواب ورکوو چې وروره هیڅ امکان نه لري. که خپه کېږي که خوشحالېږي، شپه وکړه، دا د کور، دا د حجره، دا د مهمانخانه، خو ستا د نمرې د ایرات نه کابل ته نه شي، ځکه د ایرات نمرې او د کابل نمرې فرق لري او موږ نشو کولی دا کار نه کړي، هیڅ امکان نه لري. ته په خدای د یقین شته غازي، خو کله که د چا ته امر ورکړي نو هلته موږ ته مشکل جوړوي او خلکو ته دا راځي. اوس بل وزیر ته هم د پاسپورټ ورکول دلته کابل کې، یو کونړي ما ته زنګ و چې زه پاسپورټ راغلم او ته راسه لاړ شه. ما ورته وویل ما ته پته ده، ما خپله پاسپورټ اخیستی دی، چې شفافیت د دې نه نور زیات پکې نشته. ورشه قطار ته ودرېږه او رئیس په اویلۍ په منځ کې ناست دی، خپله کار کوي، یو سره ده او اویلۍ په منځ کې کښېنه. که چېرته تا نه چا طلب د رشوت وکړه بیا ما ته راغله. نور خو دا سیستم دی وروره، سیستم دی، هغلته به ته قناعت کړې. نو ته خو کمپیوټري پاسپورټ هم والی او ته یوه ورځ صبر نشي کولی چې نشي کولی. نو دا خو ټول عمر افغانستان په عجله کې خو دا خو نه کېږي. ما په خپلو سترګو لیدلې، په سیستم کار روان دی، خپله رئیس په شعبه کې ناست نه دی، په ویلې کې ناست دی، هر سړي ته لاسرسی کېږي. ورور هلته مشکل نشته، ورور خفه کېږي خوشحالي کې زما وخت مه ضایع کوه. که چیرې موږ وزارتونو هغه سیستم چې دی او هغه عملي کړو او عدالت پلی کړو، ته په خدای د یقین شه د وزارتونو نه موږ پخپله غواړو چې ورنشو او خلکو ته موږ جواب ورکوو. خو دلته غټ مشکل دا ده چې وزارتونه ځینې وخت کې خلکو سره معامله وکړي. نو بیا دوه ستونزې د استازو پر وړاندې شته چې قانون پلی نه کړي او تر ډېره حده پورې قانون تر پښو لاندې کړي. یو په حکومتي ادارو کې د سیستم نشتوالی او ضعف، او دویم دا چې د معاکلینو ناخبرتیا ډېره چې هر څه باید وکیل وکړي، همدغه ستونزې دي. دا ډېره مهمه خبره تا اشاره. ته په خدای ریښین شه ځینې وخت کې یو موکل موږ ته زنګ وایي چې زه پلاني پوست کې امتحان ورکوم او که ته څه وکړې. یعنې دا زموږ د فاره نوره یو د شرم خبره ده. یو وکیل چا ته څنګه وایي ته امتحان کې دا سړی کامیاب کړه دا ناکام کړه؟ کنه، یعنې دا خو د سړي وجدان هم نه قبلوي، د اسلامي لحاظ نه هم دا صحیح خبره نه ده چا یو حقوق راغلي. یعنې دا خلک زه ځینې وخت کې هغې ته وایم چې ګوره، ته دغه پوست د اسناد جمع کړي وو، تعلیم یافته یې وو، لیسانس یې، ته خدای چې ته لیسانس یې نو تا له دا خوند درکړي چې وکیل پاس کېږي او چا باندې فشار راوړي چې ده دا ناکام کړه دا کامیاب کړه. خو همداسې شوي دي سالی صاحب، یوه بېلګه به زه ووایم، د وزارت او د هغو وکیلانو نومونه به نه اخلمه چې واسطه شوي وه. د اداري برخې هم د ولسي جرګې او هم د مشرانو جرګې، یو وزارت ته یې د یو کس سپارښتنه کړې وه چې دا باید په دغه پوست کې مقرر شي. هغه کله چې هغه کس راغلی و له وزیر سره، وزیر سره هغه لیدلی و، نو بیا ورته ویلي و چې سعید نو تا به مقرر کړو. ده بیا ورته ویلي چې زما غوښتنې دي. غوښتنې څه دي؟ چې زه له ریاست نه کته کار نه کوم او له درې نیم زرو ډالرو نه کم معاش نه غواړم. نو بیا دا همدغه اداري برخه شوه چې په وزیر باندې فشار راوست. ګوره، ان دې کې هیڅ شک نشته چې دغسې کېږي. که موږ یو سیستم قوي شي او قانون تطبیق شي،
یعنی هیڅوک موکلین هم بیا هغې ته ورو ورو پوهېږي چې ورو دې کې هیڅ کار نه کېږي. اوس مثلا په یو چا د څارنوالۍ نه موافقه راوړه د نورستان نه چې زه غواړم په څارنوالۍ کې او هغه څارنوال د استنابو ته موافقه ورکړو چې په دغه بس کې د پلاني په ځای زه موافق یم که دا تاسې راولېږئ. ما پسې راغی او شپه راسره وکړه او زه اوس لاړم څارنوالۍ ته. هلته منابع بشري ما ته هغه اسناد چې م ورکړه ماته یې وه چې واجي صاحب ته په ما ګرانه مې خو دا سړی چې دا اسناد راوړي خو دا د احمد په ځای مقررېږي. هسې اوس ته د وکیل پسې په دغه احمد ته کوم ځای کې مقرر کړم. نو ما هغه سړي ته مخ را وګرځو چې وروره ته اوس دې کې ته سوچ وکړه. نو هغه ځای کې م دا فیصله وکړه چې وروره دا پیشنهاد چې راوړل شوی دی که موافقه شوې ده نو چې اوس هغه احمد مونږ راخلو کور ته دېږو په څه نامې کور ته لېږي. نو هغې انسان له په خپله یقینات ورکړه هغه مولوي صاحب له او خپل کاغذ ژب کې خبر نه کونړ ته. نو که چیرې مونږ په شعبو کې وزیران رئیسان دغسې یو قانوني خبره راونیسي او هغې نه مخکې بل چا سره ونه کړي مهمه خبره ده چې بل چا سره ونه کړي نه هغه قانون تطبیق او عدالت په ځای کړي نو بیا هغې وخت کې مونږ کولی شو موکلینو له په قناعت ورکړو. خو دلته په اداره کې دا مشکل دی یو طرف ته فساد موجود دی بل طرف ته دا ده چې په وکیلانو کې هم لا وکیلان شته څنګه داسې وکیلان دي چې هغې له غیر قانوني کار کوي هغه ورق هم بیا مونږ له خلک راوړي چې وکیل ته وکیل هغه دی ولې هغې ته شوی ده او تا ته نه کېږي. ان دا ټول هغه څه دي چې مونږ د مشکل سره مواجه کوي. نو بیا درېیمه ستونزه هم ستاسو په غیر قانوني کړنو کې پیدا شوه هغه ده چې په وکیلانو کې وکیلان شته او هغوی غواړي چې ستاسو نوم د مجلسینو نوم زه دا خبره نه رد کوم. ما خپلو خبرو کې مخکې اشاره وکړه چې داسې وکیلان مونږ لرو چې هغه معاملې غټو غټو معاملو کې د وزیرانو سره شریک دي په قراردادونو کې شریک دي په همدغسې کارونو کې شریک دي. زه په وکیل ته وکیل شته یعنې دا به منو. خو تاسې اوس وګورئ د دغه له ورشه ولسي جرګې له ته ورشه د وکیلانو سره دغه موټرې څه کوي دا رینجرې موټرې زه امنیت داخله کمیسونو ما سره یو رینجر نشته او بیا چې رینجر را کې تیرې ده کومه کومه په خپل موټرو کې لته نشم رسولی. نو وکیلانو پورې فرق دی ولې دا ولې ورشه څلور باډي کارټان مونږ ته رسمي راکړل شوی دغه شمیر څومره ده سالی صاحب؟ یعنې دا تاسې به خپله ورشه د دغه کسار کې ګوره چې دا څونه رینجرې راځي دا څونه رینجرې راځي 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 شمیرې تاسې پیدا کړئ. نو بیا تقریبا که اکثره نه اوسي له نیمو څخه ډېر دي. نو زه داسې وایم چې دا ګناه زه وکیل ته نه اچوم. وکیل خو به ډېره تقاضا کوي واو دا وزیر ته خو قانون معلوم دی کنه رینجر د چا لپاره دی؟ خو مخکنی خبره ته بیا راځم که وزیر ور نه کړي نو ستونزه پیدا کوي وزیر بدل ته بیا استفاده کوي نشي پیدا کوي. ته په خدای دې یقین شه ټوله شورا د سینه دغه خلکو اکثریت کم دی دغه خلکو اکثریت کم دی. زه ډاډ ورکوم او د راتلونکي نوې حکومت ته چې کچیر دې د قانون تطبیق ته لپاره کوشش کوي ولست دې شاته دی ټول وکیلان د سینه دي ټول ملي شورا د سینه ده ټول ولست دې شاته ودرېږي ملي شورا د دې شاته ودرېږي د ګوتو پښمار وکیلان دي هغه هیڅ نشي کولی دې ته. اته دا چې ګوره کله چې دی اغاول نمونه یاد کړ ځاخلوال نمونه یاد کړ پتنګ کبل کوم کوس وزیرو چې هغه نمونه یاد کړ تاسې وګوري ولسی جرګې ثبوت نه دا خبره چې چکچکې وته وشو خلکو ته چکچکې وته وشو بدرګه شو خلکو وخته چې هغه استزا کې په همدا کې یو تر تو مونږ چا استزا نه کړ. خا یو بل مسله نو چې ته ولسی جرګه ټوله د سیوي همدغه وزیران چې دغه وخت کې دایب شاګری وکړه دا چې په ثبوت روسه په وکیلانو نر سره دا بل سوال دی خو دا چې جرأت وکړو احمد او محمود نوم یاد کړ ولې دا خلک استزان شو کاغذونه ډېر وګرځېدل. د ولسی جرګې د ځانګړو پلیټونو په اړه څوک اګرام ولای نه کومې ادارې ته تاسو دغه پلیټونه درکړي دي او نه هم چا جواز درکړی دی. نو د کې بیا څوک ملامت دي چې هر څوک پلیټ جیم دولس جیم دوه جیم درې جیم څلور زه د امنیت داخله د کمیسون غلی او کله معاون ان دا زموږ د کمیسون مربوطیت ما په خپل کمیسون کې د دې خلاف کړل او زه د دې خلاف وسم. هیڅوک حق نه لري چې په خپل قلم چاته پلیټ ځان ته ولي کې دا حق باید څوک چاته ورنه کړي. ولې موږ د امنیتي ځواکونو نه غوښتنه وکړه خو که چیرته داسې وي دا درې سوه درې نیم سوه وکیلان راځي ملي شورا تقریبا یو خاص پلیټ دې د پاره جوړ شي لکه نور دنیا کې شته پاکستان ته وګوري ایران ته وګوري د ملي شورا د وکیلانو خپل پلیټ وي که چېرته دته پلیټ جوړ شي نو دا خو خبره ده خو په خپل سر پلیټ جوړول دا غیر قانوني دا حق وکیل نه لري. په دې موږ بحث کړل دا غیر قانوني دی زیارت کوم او موږ حتی دا مکتوب کې هم لیږل وزارت داخله ته چې دغه پلیټونه مخه ونیسي هیڅ حق نه لري ځان د خپل پلیټ جوړ کړي. یعنی هر څه باید طی مراحل شي او قانوني بار خو لري. یعنی دغه حق څه دي چې د اجرایه قوې او د مقننه قوې ترمنځ واټن نور هم لري کوي او د خلکو باور په ولسی جرګې باندې یا په مجموع کې
د دواړو مجلسینو په غړو باندې راکمیږي. د دې لخر څخه دا نه یادوم چې تاسو دغه غیر قانوني کړنه کړې ده او تاسو دلته ملامت یاست. زما هدف اصلي همدغه ده چې څنګه سره کولی شو دغه واټن سره نږدې کړو د حکومت او د پارلمان. ان دې کې شک نشته چې څه نیمګړتیاوې چې په ولسي جرګه کې په مشرانو جرګه کې شته، یعنې دا ډېرې کمې نیمګړتیاوې دي، دا د ګوتو په شمار دي. که چېرته موږ اجرایي قوه د قانون د تطبیق دپاره مټې راونه غواړي نوی حکومت، زه په اطمینان سره ویلی شم چې ملي شورا د دوی شاته ودرېږي، یعنې اکثریت د دوی شاته ودرېږي. ډېرو کمو خلکو به چې هغې شخصي ګټې به په نظر کې نیسي په ملي شورا کې، خو اکثریت وکیلان د ملي ګټو او د قانون د تطبیق غوښتونکي دي. زه اطمینان ورکوم که چېرته دی اولنی قدم والي د قانون د تطبیق، یعنې دا به ملي شورا کې اکثریت وکیلان د دغه قانون د تطبیق لپاره هلې ځلې کوي. د لومړني قدم لپاره څه لومړنی خبرداری تاسو درک په لومړی ورځ کې ولسمشر په خپل لوړې مراسمو نه وروسته دا ویلي چې نور د استازي د وکیل له وزیر صاحبانو سره شخصي لیده کاته نه کوي، او دغه شخصي لیده کاته داسې تعبیر کوي چې ګواکې د قراردادونو او یا هم د ځان ته د امتیازونو د اخیستلو لپاره څه ترسره کیږي. دا خبرداری تاسو مثبت ګڼئ ځان ته که بیا په دغه خبرداری د دې علت چې تاسو د حکومت په وړاندې دریځ ونیسئ؟ نه، زه فکر کوم چې د ده خبرداری چې دا د ولس خبرداری د ولس غوښتنه ده. خو د دې لپاره باید اول علت ته معلوم شي ولې وکیل ځي. دغه بستر باید ورته برابر شي. موږ مخکې په دې بحث وکړو، اوس نه غواړو. هغه ماکرین چې په دروازو کې ولاړ دي، هغه شخصي غوښتنې چې دي، هغه خو قابل د منلو نه دي. هغه ماته هم قابل د منلو نه چې وکیل ځي او د وزیر سره معامله کوي، هغه زما دپاره هم د منلو وړ نه دي. خو هغه څه چې موږ لرو او دا خپل موټرې د اریزو نه وګورئ او دا زمونږ کورونه وګورئ چې خلک راغلي او په میاشتو میاشتو په دروازو کې پراته وي او هغه هلته رسېدی نه شي، والده او صادرات هم ته یو مکتوب نه شي کولی. نو دغه سیستم دې برابر کړي چې وکیل په دې مجبور نه شي چې وزارت ته لاړ شي. که چیرې دغه سیستم اول اقدام په دغه سیستم کې وکړو نوي حکومت، زه فکر کوم چې وکیلان اکثره وکیلان به د دې ته لبیک وي او د دې وینا شاته به ودرېږي او دا به بالکل موږ ته د منلو وړ وي. خو که چیرې هلته فساد لا نور هم پسې دوه چنده کیږي او زموږ موکلینو په دروازه کې څوک نه پرېږدي او دغه شانته مشکلات به زیاده کیږي، نو موږ مجبور یو چې د خپلو موکلینو د آواز رسولو او د هغې د مشکلاتو جوابګوي که هغه د اریزې وړل وي، که هغه په مطبوعاتو کې آواز اوچتول وي، که هغه وزارت ته تګ وي، که وزیر سره ملاقات وي، دا به موږ خامخا کوو. ځکه موږ د دغې ولس نمایندګان یو. خو که د ولس سره ظلم زیاتی کېږي په هر لحاظ کې وي، موږ باید د هغې مخه ونیسو او هغې ته رسیدګي وکړو. نو دغه هم یو ظلم دی او چې زموږ موکلین په دروازو کې څوک نه پرېږدي او اریزې په لاس ګرځي. مثلا اوس وزارت مالیه کې زه تاسو ته لنډ مثال درکوم. تېره ورځ د اصلاحاتي ادارې د لارې نه یو کس په دریم بس کې مقرر دی او د اسناد ما ته وښودل چې د تیرو خلکو نه د ده کارونه لا څو چنده ښه شوي دي چې یو کمپیوټر هغه حساب وکړه چې په 100,000 روپۍ خریداري شو. خو زما په وخت کې زه راغلم، هغه کمپیوټر په 14,000 روپۍ موږ خریداري کړلي. که نه ان دومره اسنادونه ما ته وښودو. خو دغه سړی د اصلاحاتي ادارې له لارې نه درې شوی دی شپږم بس ته او شپږم بس والا تل دلته کېناستل. لیکن نو دا ریزه زه اوس وزیر لوینسم چې دې سړي کې څه ګناه ده. که چېرته ګناه پکې او هغه دا نن یوه میاشت وشه دفتر له ورځې څوک هله اریزه نه ورپېدی چې د وزیر سره کښېني چې وزیر صاحب ما څه ګناه کړله. زه خو دې بس له د اصلاحاتي ادارې له لارې نه آزاد رقابت د لارې نه راغلی یم. نو بیا مې ګناه څه شوه ده چې زه د درېیم بس نه شپږم بس ته تللی یم؟ ګناه مې څه شی ده؟ اسناد مې بررسي که ما غلا کړي، ما د نظام ته ښېګڼه نه یې رسولي، ما څارنوالۍ ته معرفي کړه، نو بیا مې شپږم بس ته په کوم قانون لېږي؟ نو دغه سیاریزی کدا به د اداري اصول پر خلاف به هم نه وسی چې یو کارکونکو کوم باس تر لیکل کیږي او کوم باس نه کوم باس دا غیر قانوني ده. یعنی هدف دا ولې شو چې ولې خلک یا معقولین د ته اړ کیږي چې تاسو ته لاس دروکتی او تاسو نه مرسته او حال دا چې دغه سړی زی نوم نه پیژنه. خو چې دا په مېشتو مېشتو دی وزیر دفتر ته ورغله چې خالص خپل اریزه ورکوم وزیر صاحب ته چې وزیر صاحب ما ګناه څه شه دی چې زه د اصلاحاتي د آزاد رقابت لارې دې پوست راغلی یم او د دې کې نه ماته اختیارې راکړل شوې ده، نه زه په غلا کې نیول شوی یم، نه مې رشوت اخیستی دی. بیا د درېیم بس نه زه شپږم بس ته په کوم قانون تللی یم؟ یعنې هېڅوک حق نه لري. نو داسې اریزه چې دا سړی دا اریزه زه ور ننه باسم او هغې خپلې هڅه کړي د میاشتو میاشتو. دلته بله نیوکه هم دا کېدلی شي، یعنې دا شته چې استازي د خلکو استازي
فقط د هغو موکلینو غوښتنې د وزیرانو او یا هم د اداري چارواکو د دولتي چارواکو تر غوږونو رسوي چې هغوی سره یا د خپلوۍ له نظره ډېر نږدې اوسي او یا هم بیا هم په ګټو کې سره شریک اوسي، دا ادعا منئ تاسو؟ دې کې شک هم نشته داسې کار به خو دا اوس زه چې تا کوم مثالونه درکوم که بدی زه نومونه پېژنم زه د مسلمان نه شم، دا زما اواز به اوري چې نوم یې نه پېژنم چې دا نوم یې څه شی دی، خو دا ریزه راکړله او دا به زه خلاصوم. زه دې کې شک نشته چې ما مخکې خپلو خبرو کړو چې ملي شورا کې داسې وکیلان شته چې هغه به په دغسې معاملو کې اخته یي، په شخصي ګټو پسې به ګرځي، خو اکثریت نه یې د ګوتو په شمار دي او اکثره خلک د خپلو موکلینو او د خپل د افغانستان د ولسونو هغه ته مهمه نه ده، او زما لپاره مهمه نه ده که هغه تور دی او که سپین دی، د هر ولایت دی، خو چې کومه ماته مشکلات راکړي هغه به زه یې ته درسوم. سالی صاحب، تاسو په وار وار دا اشاره وکړه چې په ولسي جرګه کې د ګوتو په شمار دغه وکیلان دي چې ګواکې دغه ډول غیر قانوني عمل کوي او تر ډیره حده پورې ټوله د ولسي جرګې او د مشرانو جرګې نوم سره بدیږي. بیا تاسو هم د همدغه ټولنې غړي یاستئ او د همدغه ټولنې څخه تاسو تللي یاستئ یوې بلې مرجې ته، او دا څه اورئ؟ رښتیا هم پولیسي جرګې باندې د خلکو باور راکم شوی دی او د خلکو په اسهانو کې د خلکو په منځ کې بحثونه داري چې ولسي جرګې او مشرانو جرګې استازي، تاسو ورته اشاره وکړه چې د ګوتو په شمار خو هغوی بیا دا نه وایي چې د ګوتو په شمار، هغوی وایي چې ولسي جرګه معامله ګرځي ټول استازي. نو اوس د دغه اسهانو د پاکولو او یا هم د دغو اسهانو د ښه کولو لپاره څکه په خپله وکیلان یا په مجموع کې دواړه جرګې څه کولی شي تر څو دغه اسهان راښه کړي او هغه د حکومت او د اجرایي قوې او د مقننې قوې ترمنځ چې واټن د راکم شي؟ ګورئ، دې کې شک نشته چې شپاړسمې دورې لپاره خاص کار وشه د دې د بدنامولو دپاره. د اولې ورځې نه د دې انتخابات چې کله خلاص شو د هغې نه وروسته د ده د بدنامولو کوشش وشه د ننه پورې. که چېرته تاسې د دې د خلکو توپیکر وکړئ، دا کومې ټولنې جامع مدني ټولنې جوړ شي، هغې څو کله ته خلاف د ولسي جرګې اواز اوچت کړ، خو ولې د اجرایي قوه چې دا څومره ظلم او ناروا روانه ده، دا څومره رشوت خوري چې پکې ده، دا څونه پساد نه غري، یو ورځ جامع مدني پورته نه شو چې د خلاف اواز اوچت کړي. د ولسي جرګې لپاره او د شپاړسمې دورې لپاره خاص یو چا کار وکړ چې د ولسي جرګې او مشرانو جرګې بدنامه کړي، کنه د دې نه زیات مشکلات په پنځلسمه دوره کې مو. زه اوس راځم دې ته وګورئ، څومره پساد چې په وزارتونو کې لزه تاسو ته وایم، پنځه سوه نه تر شپږ سوه پورې جنرالان په وزارت داخله کې ناست دي، معاش اخلي، موټر لري، روغانیت لري او باډي ګارډ لري. و وروره چې دا پنځه سوه جنرالانو نو د دې ته ځای ته نشه پیدا کوله په اختیاطو کې ناست دي، دا نور د ولې جنرال کول د دې پنځه سوه معاش ته حساب کړي چې دا څونه جوړېږي؟ دغسې پنځه سوه نه تر شپږ سوه پورې په امنیتي میډي کې ناست دي، دغسې د شپږ سوه پورې په وزارت دفاع کې ناست دي. دا ټول چې راغونډ کې د دې بودیجه وګوري، نو په دې باندې یو ځای کې په میش کې دوه مکتبه جوړېږي. سړک په پخې خلکو ادعا چې دا ده چې د تاسو پر وړاندې یا د ولسي جرګې د استازو پر وړاندې مظاهرې کوي او هغوی ته بدې ردې وایي، د هغوی حق دا ده ځکه هغوی تاسو ته رایه درکړې ده او د حکومت وزیرانو ته بیا تاسو رایه ورکړې ده، یعنی هغوی خپل غیر مستقیم رایه وزیرانو ته ورکړې ده چې تاسو په واسطې باندې ورکړل شوې ده. هغوی دا ادعا کوي که چېرې په وزارتونو کې فساد وي، د فساد لامل بیا هم تاسو یاستئ، ولې هغه وزیر ته هم تاسو رایه ورکړې ده چې هغه پر فساد باندې ککړ ده، او ولې له هغه وزیر څخه رښتیا هم هغه پوښتنه نه کوئ چې هغه د فساد د مخنیوي په برخه کې ګټورې تمامي؟ ښه خبره، زه به تلن مثال درکوم او په تلویزیون کې هم ټوله دنیا به ویني. قرارداد کونړ کې قرارداد وشو، قومندانې قرارداد، زه مثالونه درکوم چې هغه عملي او ټوله دنیا پرې خبرې. په دې قرارداد کې وشو فساد واخیستل شو، پیسې واخیستل شو. په دې قرارداد کې موږ وزارت داخله ته عریضه وکړه چې په کونړ په قرارداد کې دغونه مشکلات دي او ته آیات ولېږه دا بررسي کړه. دا آیات چې لاړ په جلال آباد کې بررسي وکړه، پیسې واخیستې او ویلې کړه چې هر څه برابر دي، خو هغه کې داسې ثبوتونه موږ پیدا کړي وو چې د قومندانۍ د پولیسو رسمي شفر ورکړی وو چې و دا قرارداد اوایي شوی ده، سره څوک د طلبۍ ته غوښتل شوی دي او پیسې پکې د چا په مرسته دغه قرارداد ورکړل شوی ده؟ که سړی وڅېړي دغه قومندان دامنې دغه وخت سره خبره کوم، وسنې نه وخت کنه قومندان دامنې. یو مثال درکوم تاته، تیر کال خبره ته کوم، وسنې کال دغه موږ لاړو وزیر ته مالیزه وکړه چې وزیر صاحب په کونړ کې قرارداد اوایي شوی دی، پیسې داوطلبي پکې نه ده شوې، زړو قراردادیانو څخه نه پیسې اصل شوي، قرارداد امضا شوی دا قابل قبول نه دی، موږ ته
باید شفافیت باندې قرارداد وشي. د هغې نه وروسته احکام لال حیات ورته مقرر شي، حیات په جلال آباد کې بررسي وکړه، دې په ځای چې کونړ ته لاړ شي حیات ګورو چې قرارداد بیا پاس شو. ورغلو دام کمیسیون ته راوختل، هغه قرارداد شفر راغی، د خپله د پولیسو استخبارات وایي چې دا قرارداد نه دی شوی. ان هغې چې وایي دا قرارداد نه دی شوی، بیا دی څنګه فاس کړی و، بیا هغه چې بېرته راویستو، بیا هغه قرارداد ته په خدای یقین چې دا دونه کمیسیون ته لاړو او راغلو، لاړو راغلو، هغه قرارداد بیا هم پاس. ان اسناد خپل استخبارات د پولیس وایي چې دا قرارداد هوای شوی. ښه، اوس اله تاسو په څه کې ګڼئ؟ د وزیر د بې پامۍ له امله که د عیاد د ناغېړۍ له امله چې عیاد ورته ټاکل شوی او په ننګرهار کې هغه بررسي شو، ټوله هم د عیاد چې د عیاد لاړ په ننګرهار کې کېناست، دې په ځای چې کونړ ته لاړ شي بررسي وکړي، عیاد لاړ ننګرهار کې کېناست. د عیاد ناغېړۍ خو دلته زوږ د مدیریت راغی، دا د فتن صاحب په وخت کې، بیا هغه قومندان موږ درې کړو، هغه قومندان موږ درې کړه، خو قرارداد پاس کړه. د خلکو ادعا بیا صحیح شوه چې همدغه تاسو اوسئ چې پتنګ صاحب هم په ډېر اکثریت سره رایه ورکړه، د لومړي ځل لپاره د احساساتو تر کنټرول لاندې راغلی، او یا دا چې هم لکه څنګه چې مخکې هم ورته کوي دا اشاره وشي، او دا اشاره ورته شوې ده چې وکیلانو د وزیرانو د رایه ورکونې په برخه کې د پیسو معامله هم ورسره درلوده. پتنګ صاحب له موږ په ډېر افتخار سره رایه ورکړه، او په دې د خاطر نه ملک چې اول ځل پولیسو ته یو مسلکي سړی راغی، او موږ ډېر زیات خوشحاله، او هغه ورځې اوس نشته، دا خلقي ده، دا پرچمي ده، دا مجاهد ده. نه، ملي شورا په یو صحیح تصمیم چې دا پولیس ته مسلکي سړی دی، او په تاریخ کې وزارت داخله ته مسلکي سړی راغی، دې ته پاک سړی ترې ورک. اول ما ورته کمپین وکړ، خو چې ده زو په موږ ته ان دا یو زو پیدا ان دې کې زه ما اسنادونه وښودل، حیات لال حتی دا بیته دا وزیر صاحب مې د استخباراتو د خپله د استخباراتو سره ټچ کړه په تلیفون، چې دا وګوره هغه ورته وویل چې و وزیر صاحب بیخي نه، زه د استخباراتو مسؤول یم، خو زه خبر نه شوم داوطلبي کوم ځای کې وشو، هوا کې شوې ان سر د هغې نه قرارداد پاس شي. ان دا قوي ان دې کې داسې کارونه دي. ښه، صالح صاحب، ډېره مهمه مسله، ولې وزیر پر دغه مسلې باندې استجواب او حتی سلب صلاحیت نشو؟ کله چې وزیر د اریزو خبره رامنځته کړه او د وکیلانو د غیر قانوني غوښتنو مسله راوړاندې کړه، هلته بیا سلب اعتماد شو، دلته بیا دې ځای کې لږ اشتفاقي بخښنه سره که تاسو د هغې وخت میډیا وګورئ، هغه په همدغې کارونو باندې دا سلب اعتماد شو. کله چې دا اعتماد رایه وانخسته، دا سلب اعتماد شو، د شورا نه ووته، بیا چې لاړ او ریګانو ته ناستو تلویزیون ته، چې کله د رای پوره نه کړي، بعد د هغې نه مطبوعاتي کنفرانس راوړاندې هم ویلي چې ما سره دومره اسناد یا دومره عریضې وکیلانو راوړي دي، او زه غواړم دغه عریضې ورسره شریکې کړم. مخکې له هغه نه یې وړاندې کړي وو. که چېرته هغې وخت سره دا جرأت کړی وی، امکان لري دا بیا سلب اعتماد شوی هم نه وی. خو کله چې دا سلب اعتماد شه، تاسو میډیا وګورئ، او د میډیا نه د سلب اعتماد نه وروسته تلویزیون کې ناستو، او د هغې ځای نه چې کله دا سلب اعتماد شه، بیا مطبوعاتي کانفرانس راغونډ کړو، بیا عریضې عریضې رښتیا هم وروسته له هغه نه وخوده، خو دا ادعا یې وکړه چې عریضې ورته شوي دي، دا مخکې له دغه د استیضاع او یا هم د عزل مسلې نه مخکې یادونه کړې وه، بیا وروسته له هغه څخه دغه مسله رامنځته شوه. نه نه نه، دده دا ټول ضعف د دا ټول زوب د کومندانانو د قراراتونو دا د نتیجې ته ورسېده چې دا باید سلب اعتماد شي. د ده دپاره امضاګانې غونډې شي، زه په خپله په ده ای وزیر ته ما امضان نه کړی، او د ده زوب ما وکته، او امضاګانې ما راغونډې کړلي، ما پکې کړلي دي، په موږ جرګې شوي دي، خو موږ ویله هېڅ امکان نه لري چې زموږ په وس کې وه انشاءالله تعالی، چې ځکه چې موږ ستا زوب ویل په افتخار سره هم رایه درکړې وه، ما دې په خدای قسمې زه قسم کړم چې په افتخار به ورکړم، ځکه دا یو مسلکي سړی دی. خو چې د ده مدیریت ضعف هم ویل ده، د هغې نه وروسته مې همزاګانو په جمع کولو کې اولنی سړی دی چې ما کوشش وکړو چې دا سړی پاتې شي. اوس راځو دې ته چې کله کله زمونږ غوښتنې داسې وي چې هغه چوکۍ ته منکیني زیاته رسېږي، خو کله کله داسې وي چې زمونږ غوښتنې هغه بیا زیاته نه رسېږي. که چیرې دلته اوس مهمه خبره موږ په دې کوو، که چیرې د قانون اساسي مطابق د ولسی جرګې خپل صلاحیتونه معلوم دي، او که چېرته اجرایي قوه دغه صلاحیتونو ته احترام وکړي، زه مطمئن یم چې هغه صلاحیتونه چې اجرایي قوه سره دي مقننه قواو ته احترام کوي، او که چېرته احترام ونه شي، یوازې د اجرایي قوې له خوا نه، که د دواړو قوې دواړو قوو مثلا ټول اوس که چېرته موږ داسې راوهلو داسې ویو چې زمونږ احترام دی کیږي د قوانینو، دا غي نه کو، خو معنا دا چې زه په خپل به قانون ماتوم، نو موږ د سي مرجی دا چې موږ ویو چې د قانون مطابق کار دی وشي. کم صلاحیتونه چې د ولسی جرګې دي، وسنۍ حکومت دغه صلاحیتونه خپل ورکه ولسی جرګې ته، دا دې نه لاس کې نه نسی، دا دې نه یې ساري،
او هغه صلاحیتونه چې د اجرایه قوا سره دي هغه باید موږ د هغې پشتیبانی وکړو او د هغې په عملي کولو کې باید خنډونه ایجاد نه کړو او همکاري باید وکړو د هغه په اجراتو کې. خو که چیرې هغه صلاحیتونه چې ولسي جرګې سره داتې څوک اخلي دې کې هېڅ شک نشته چې مجبور ده چې ولسي جرګې هغې ته هم خنډونه داسې هڅه شوې چې ستاسو صلاحیتونه اخیستل شوي. مثلا زه یو وزیر دی دا سل به اعتماد کوم او هغه به ته مشاور کوي دا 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 خستل دی کنه یوازې مشاور نه حتی پشپګو میاشتو کې سرپرست په توګه موږ وزارت مثال خبر زه یو مصیبه فاس کوم او تیال تک دی اوس تذکره برقی تذکرو د دې ټول اسناد جمع شې دي تل او ته هر کې ساتي دا ولې نه یم ځکه دا هغه څه دي چې موږ اوس د خبرو ما ځان سره یاداشونه راخستو مکمل د دې دریو تولورو کالو چې څومره ولسی جرګې په قانون مطابق مصوبه پاس کړلې قانون پاس شوی دی او خلک سلب اعتماد کړلې خو هغه متاسفانه چې هغه د میاشتو میاشتو ورته نه اجرا شي. دلته هغه ده چې د دواړو قوو په منځ کې مشکل پیدا کیږي. که چیرې هغه صلاحیتونه چې ولسی جرګې ته قانون اساسي ورکړلي او اجرایه قوه مقننه قوه هغې ته احترام وکړي زه مطمئن یم چې سل په سلو کې به مقننه قوه د هغې د صلاحیتونو د تطبیق دپاره مټې رانغاړي او د دوی پشتیباني به کوي او دوی سره به همکاري کوي. خو که چیرې دلته متقابل احترام ونه شي نو خامخا به مشکل ایجادېږي او مشکل ایجادول معنا دا شي چې نه به قانون تطبیقېږي نه به قانون چې هغسې لازمه ده نه به قانون تصویبېږي او د افغانستان ولس ته به ضرر رسېږي. که بس داسې راونغاړو سړی صاحب چې یو همدغه علت چې تاسو ورته اشاره وکړه چې متقابل احترام باید وسي او د مقننه قوې ټولو هغو قانوني اجراتو ته د قدر په سترګه وکتل شي چې هغه د کار د بهبود لپاره څه ترسره کیږي. یوازې همدغه ستونزه تاسو ګڼئ که بیا هم داسې نورې ستونزې شته چې تاسو غیر قانوني کړنو ته مجبوره کوي؟ ما مخکې اشاره وکړه د موکلینو غیر قانوني غوښتنې چې رښتیا هم له حده وتلې وي اوسي او بیا هم داسې نورې مثلا په ځینو مواردو کې د سپارښتنې مسله او په ځینو مواردو کې د مقرریو مسله چې د وکیلانو له خوا نه کیږي همدغه ستونزې هم کولی شي چې دا ستونزې راکمې کړي د حکومت د اجرایه او د مقننه قوې ترمنځ د دولت وبکي. که چیرې قانون تطبیق شي او خپل صلاحیتونه هغې کار واخلي زه فکر کوم دغې ته نور پای ټکی کښل کېږي. مهمه خبره ده چې د قانون نه تطبیق دی چې موږ دې ته مجبوره کړي چې عریضه وګرځو. که چیرې مثلا قانون تطبیق شي او هغه یو څوک د مقرری حق لري او هغه مقرر شي نو څه ضرور ده چې زه عریضه ګرځوم؟ خو دغه ځکه قانون تطبیق شي هېڅ ضرورت دې ته نشته. که چیرې موږ قانون تطبیق دپاره عملي ګامونه واخلو او رئیس جمهور چې څنګه وعده وکړو دغه وعدې او دغه بیان ته د عمل جامې واغوندي زه فکر کوم چې دې ناخوالو ته پخپله د پای ټکی کښل کیږي. او که چیرې حالات په دغه ډول وي چې دا اوس دیارلس کاله وو نو نه به وکیلانو کې دې نتیجې ته ورسیږو چې دی به د وزارتونو نه منع شي او نه به دا کوم بیان چې ورکړ نه به دې ته د عمل جامې واغوند شي. مهمه خبره دا ده چې دغه خبرو دپاره اوس بستر په کار دی زمینه برابرو په کار دي چې علتونه معلوم شي وکیل ولې ځي وزارتونو ته هغه د منځه لاړ شي پخپله د وکیل خولم بندېږي وکیل بس خلاص شو نور وزارت نه بند شو خپل اصلي وظیفې ته ده روبرو شو خپله وظیفه باید اجرا کړي. بله مهمه خبره دا ده چې ولسونو ته آګاهي ورکړي او دا ډیره مهمه ده چې ولسونه زمون قانع شي چې وروره اجي سره تا له ماره درکل خو واره زړه چې ولسونه څه ډول تاسو آگاهي ورکړي ګوره یو مهمه مسله که تاسو هغه کس ته ووایي چې هغه عریضه راوړي وي او د ستاسو دروازې تر شا درېدلي وسه ووایي چې دغه کار مې وکړي او که تاسو هغوی ته ووایي چې دغه کار غیر قانوني نه ده نو هغه به له تاسو نه خوابدې شي یعنی شخصي هغه ته دغه هدف رسول ښایي چې ستونزې نورې هم ولاړې کړي. عامه پوهاوی په دې معنی چې تاسو په مجموع کې یو ډول عامه پوهاوی خپل موکلینو ته زما مطلب په عامه پوهاوی کې دی که چیرې زما دروازې له څوک راشي زه ته هم د اریزه له تحصیلات علي ته وسه زه چې دا زما کار نه وړم خو بل وکیل وړي خو ما نه پخپله خفه شو کنه. دلته مهمه خبره دا ده چې ټول موږ سیستم ته لاړ شو یعنې که وکیل زی بعد که څنګه چې ټول زی لاړ شي او که نه زی بعد عمومي فیصله وشي چې وزارتونو ته منه ځو او موږ باید د وزارتونو د قانون د تطبیق نظارت کوو چې هغوی باید په هر ترتیب چې خپل موکلینو ته باید جواب ګو شو. که چیرې عمومي آګاهي دا د تلویزیونونه دي میډیا ده او ولسونه په دې قانع کړي چې د ولسي جرګې وکیل یا د ملي شورا وکیل درې اونده مسؤلیتونه لري چې باید تاسې رای ورکوئ نو د دې دپاره رای ورکوئ د دې دپاره رای تاسې مه ورکوئ چې داسې تاسې عریضه وګرځئ. دا د وکیل د شان سره مناسب نه ده دا د وکیل وظیفه نه ده یعنې باید رادیوګانو کې تلویزیونونو کې حتی مطبوعاتي کنفرانسونه جوړ شي د دې دپاره پا
په مطبوعاتو کې حتی دا چې په ټولو ولایتونو کې جلسې جوړ شي ان خلکو د سواد کچه په هغه اندازه نه ده چې هغې قانون وګوري چې زما د وکیل څه وځي پاره اوس موږ ته لنډه خبره داسې کوي چې ورور ته زما یو وارې زه وزارت ته وړی نه شي زه ستا په وکالت ماله څه خیر ځي حتی وایي ستا په قانون ما څه خیر زه ستا په قانون څه کوم ته یې ماله ښه تصوبې او که نه تصوبې یعنې خلک باید پوه شي یعنې موږ او تاسو هر څه نه ویلې او خلکو یعنې موږ لا دې ته اماده نه چې شورا دې جوړه شي خو یو دم شورا اوس غره کې یو سړی پاتره پکې نه پوهېږي او وروره ماته بندي را خلاص کړه راکټ سره نیول و تا به تیر را خلاص کړه سړی صاحب واخ مو ډیر لنډ فقط یو خبر مې پیاس چې پرون کله چې دغه موضوع ما ویل الته په زوم پسیمه کې یو دولتي چارواکي چې د کورنۍ چار وزارت کې سایمن صاحب ده هغه ویل وای کړه دغه پښتنه هم وکړي یعنی داینده هغه ویل وخت وای داسې کېدل چې دغه د اوزو امرین وای د پیسو په بدل کې خای دی وزارت له لوري نه او دا وای چې ما سره ثبوت هم شته چې زبر د ثبوت پښتنه هم ترې وکم چې یوازې مقرر کېدل اوس وای تقریبا نه یا یول د کابل د اوزو امرین د ولسی جرګې د استازو یا ورونه یا د کاکا زامن او یا هم خپل خپلوان دي تاسو د امنیتی کمیسون مسولیت لري هلته د اوبخي غړیتوب لري دغه څه تاسو منئ او دک شک نشته دک شک نشته چې تقریبا واته کسان امیر داوزو دا د وکیلانو یې ورونه دي یې زامن دي یې ورونه دي دک شک نشته دا خو پټ نه ده دا خو امیر داوزو خو نه پټیږي او دا موږ ټول ته ماته معلوم دي ټول ته معلوم دي خ خپل کمیسون کې څه درې ځنی ولای نو دا خو مونږ په دې کې څه درې ځونی سو دا خو زه وسو د وزارت داخله کار ده چې اوسغه هغه باید دا کارونه کوي زه خو ته نشم چې دا اول مقرر کړی هغه اسناد برابر دي او د مقرر چې وکیل شو نو دا خو څه جرم نه ده چې د وکیل زوی یا د وکیل ورور مال مقرر کړل دلته باید مونږ د سیاسي اسناد پیدا کړو د غیر قانوني بله غیر قانوني مقرر اوس کې اوسړي زه وکیل ما خو زما ورور په پولیسو کې نو دا غیر قانوني نشو کنه اوس باید زما د ورور دپاره غیر قانوني اسناد پیدا کړي اوس خو د وکیل شنو هغه ورور به وظیفه نه کوي د هغه تر ځای به وظیفه نه کوي هغه د هغې قانوني حق دی څوک دې نه شخص دی خو هغه اسناد باید مونږ پیدا کړو مطبوعات یې پیدا کړي خلک یې پیدا کړي چې دا امیر داوزی د وکیل ورور دی یا زوی دی خو دا غیر قانوني دی یا د اسناد د هغې مطابق برابر نه دی دغه پوست او دا غیر قانوني شوی دی نو دغه وخت کې باید موږ او تاسو د باس وړل موږ په دې نه شو نه ولا چې تاسو زیاته مننه کوم صالح صاحب په دې هله چې راتلونکي 15 کلونه د حکومت او د پارلمان اړیکې سره خې وسی او په تقابل کې سره واقع نشي په دې هله ترسو ملت هم په دې کې خیر وویني لته تاسو هم یو دنیا مننه کوم تر بیا هم پلوې او بخونګي څښتن تعالی سپارم بریالي اوسئ.